बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम वेलकम स्टेप टू डिजिटलाइज यूट्यूब चैनल पाइथन पढ़तो کې موږ شروع کړی دی راځو مخکې لیسن نمبر 3 ته او لیسن نمبر 3 زموږ د پایتن چې کوم پریکټیکل پروګرامینګ دی او پریکټیکل سایډ دی هغه ان شاء الله په دې کې پوره ډیسکس کوو دا لږ ځین کې واچوي سونه زموږ ویور دی نو هغه به دا کلیر کی چې زموږ سونه پایتن پروګرامینګ دلته کېږي او په دې طریقې سره چې لکه زه به سلایډز باندې هغه کوم پروګرام چې زه د پایتن کې رائټ کوم یا ټایپ کوم نو هغه ما په سلایډ باندې دلته راوستي ډایرکټ نو په سلایډ به هغه به ډسکرایب کوو او د هغې نه پس به چې کوم دی هغه بیا پریکټیکل هلته ځو او لیکو به او طریقه به راته ښایي چې دا به اوس د ریزلټ په تاسو بیا هلته ګورئ او طریقه به مې زده کوئ تاسو وګورئ سمپل غوندې پروګرام موږ په دې کې لیکلی رایټ ا سکرپټ ټو ډسپلی هیلو پایتن آن د ټرمینل ځکه زموږ ټول کار به په ټرمینل باندې وي نو څومره پایتن لیسن چې زموږ وخته دې ته اپلوډ کېږي به هغه ټول د پایتن ټرمینل به موږ ډسکس کوو ان شاء الله نو تاسو وګورئ په پایتن کې چې تاسو کله فرست ټایم یا بالکل فرش کوډینګ کوئ سٹارټ نه کوئ طریقه به دی چې پرنټ نو پرنټ ایکچولی یو فنکشن ده صحیح شو چې هغه تاسو سره په دې ډبل کوټس کې سم وي نو هغه د پرنټ کولو لپاره د هغې د ریزلټ اخیستو لپاره به هغه به چلیږي او په ډسپلی باندې به هغه ریزلټ راځي نو یو به دا پروګرام موږ ان شاء الله دینا پس یو بل ریکورډ غوندې پروګرام دی ریپیټ 10 ټایم هلو ورډ string صحیح شو hello word strings and display the output نو hello مونږ 10 ټایم څنګه ریپیټ کولی شو هغه د پر طریقه کار سره نو تاسو وګورئ string اوس دې ځکه مونږ ویریبل اغسته دي پورم لیکلی او تاسو ما ویلو چې کله په پایتن کې ز string ویلیو اخلي نو str سره تاسو ډایرکټ ریپرزینټ کولی شئ خو مونږ د string اغسته دي hello ټیک شو بیا ریپیټ string دا سیکنډ ویریبل دی چې د دې ویریبل ویلیو با assign کی دا ځان ته hello multiply by 10 به کی نو تاسو ګورئ اوس string سره لګیا دی نمبر ملټیپلای کی او بیا دا غي نه پس print یو فنکشن دا سیدا چې دا repeat string variable با په string باندې راولي ټیک شو دینه پس یو third پروګرام موږ جوړ کړی چې variable موږ combine کو څنګه مختلف صحیح شو combine multiple string and display the output simple یو string دی فرض کا string 1 موږ غسته دی string 2 موږ غسته دی string 3 موږ غسته دی پای کې چې تاسو کوم څه ډیفاین کړئ خو دا سلیش بیک سلیش دې ته موږ وایو چې هغه دا مطلب د دې دا چې دا د نیو لاین لپاره موږ استعمالو ټیک شو لکه پایتن کې چې دا ډایرکټ کله کوډینګ کې نو د کې نیو لاین نه راځي کنه هغه د لپاره به ته اسکیپ کریکټر موږ ورته وایو بیک سلیش دا به ته ضروري دینه په string 2 موږ غسته پایتن بیک سلیش دا شان او بیا موږ یو فائنلی یو ویریبل راغسته چې کوم string 1 ویلیو دا هغه په دې string 1 سره اوچت کو د string 2 چې کوم ویلیو دا به د string 2 سره اوچت شي دلته او د string 3 چې کوم ویلیو دا به اوچت شي خو دا ټول به یوځای شي او را به شي add string دا د add string نه پس دغه پرنټ کولو د لپاره موږ څه استعمال کړی دی print فنکشن استعمال کړی نو راځو سره لومړنی دا کوم پروګرام چې دی کې write a script display hello python and the terminal دا څنګه کیږي او مزید دا دوه پروګرامونه ان شاء الله تاسو پای کیږي نو پریکټیکل طرف ته راځو چې کله python او مطلب دا ری پایچام آی ډی انسټال شي نو بیا طریقه دار تاسو په پایچام باندې ډبل کوکې چې پایچام آی ډی تاسو ته کولو شي نو دا فرست ټایم پایچام آی ډی کولاوي ټیک شو بعض اوقات د پایچام آی ډی د فرست ټایم کولاول سره د ځان سره یو مین فایل کولاوي ټیک شو هغه مین فایل ز تاسو ته خیم اکثر تاسو ته پسرین باندې دا راشي دلته سې شو دا سې کولو شي نو چې تاسو سره زین کی فرست ټایم چې تاسو کولاوي نو دا مین فایل به راځي دا مین فایل به تاسو کلوز کوئ دا غینه پس چې موږ خپل باندې کار کوو ټیک شو نو دا پایتن چې څونه پروجیکټس دي هغه ځکه موږ کار کوو رائټ ځکه کلیک کوم ٹھیک شو دلته به نیو تلاړ شو او پایتن با په حال موږ دا کو بیا به فایل لوکیشن سیټینګ ان شاء الله مزید وخت سره کو نو پایتن پروګرام زاله ٹھیک شو دا پایتن پروګرام زنو مر کوم پرس کا ډسپلی ورډ دا مې واشته انټر مې دا مې د فایل نمبر کا ډسپلی ورډ ور دې نمخ کې ما پروګرامز کړی ټول په دې لیست کې رااله دینه پس ځلی کوم څه print bracket شو double quotes زلګوما hello word ٹھیک شو anyway بس مو لیکل print hello word دینه پس دا سرن کو نورن کولو د لپاره بتاسو دلته کلیک اوکے او کرنٹ فایل بواله او رن باندې وکړئ څنګه تاسو رن باندې کلیک کړئ مطلب چې کوم د پایتن ټرمینل نه پدې بتاسو ریزلټ ګورئ دا مو سره ټرمینل یا پایتن hello word کلیر شو نو دا یو سیمپل پروګرام او چې هغه تاسو لید اوس موږ سره چې کوم دویم پروګرام هغه موږ دلته رن کوو ان 10 ټایم موږ یو ورډ ریپیټ کوو به څنګه کی
نو زه راځم رائټ کلیک نیو یعنی بل یو پروګرام د پراخه خبره چې تاسو بل پایتن فایل واخلئ نو بل فایل مې واخیست دلته لیکم ریپیټ دلته ظالم string صحیح شوه equal to double quotation mark پرس کا hello world او دا زه 10 ټایم پرنٹ کوم نو ګوره زه تاسو ته ریویډیو کې لګیا یم خو که بهتر دا که زه کمنټس دلته کمنټ آوټ کوم نو دا یو ښه خبره ده نو که دلته کې زه کمنټ آوټ کوم نو هغې دپاره هیش تاسو لکه لګولی شئ پرس کا تاسو دلته ولیکئ پروګرام 10 ټایم ٹھیک شو نو هلو ورډ مې واست دنه پس ریپیټ نو ریپیټ اکچولی یو بل ویریبل ظالم ریپیټ string دا یو سیکنډ ویریبل ایکوال ټو چې کوم string دی هغه راواخله ځکه الریډي ما ډیفاین کړی نو تاسو ګورئ ویریبل ډیفاین شوی دی او دې په خپله بیا راوچته چې یو ځل ډیفاین شي ټیک شو دا ملټیپلای کا سره 10 سره او د آوټپوټ او خو د لپاره به تاسو دلته پرنٹ فنکشن یوز کړئ نو پرنٹ ما ولګو او د هغې نه پس ما څه واخیستل ریپیټ string دې کې اتوماتیکلی خپله راځي چې یو ځل تاسو ډیفاین کړئ دې نه پس دا رن کړئ تاسو ګورئ هلو ورډ دا ټول را کلیر شو نو چې څونه تاسو دا رن کوئ تاسو ته دا جواب ملاویږي هلو ورډ دا به 10 ټایم چې کوم دی ضرور راځي کوشش تا کو چې مونږه مطلب دا چې په یو اسانه طریقې سره تاسو پوه کو نو ډېر ایزي طریقه راځم په خیال دونه څه په دې کې ګران نشته راځو تھرډ پروګرام مونږ دلته کې رن کوو نو رائټ کلیک نیو او تھرډ پروګرام ما سره ایډ سټرینګ د ایډ سټرینګ لپاره طریقه مونږ دا ښودلې وه چې مونږ ملټیپل سټرینګ والو لکه فرض کا زه لیکم سټرینګ یاد وساتئ سټرینګ به STR نه لیکي ګورئ ښه STR مونږ سره دلته بیل سي نو سټرینګ مو لیکه فرض کا ایکوال ټو ما واغسته لکه فرض کا ما واغسته فرست لاین ٹھیک شو دا شان سټرینګ 1 مې واغسته ٹھیک شو همدې طریقې سره زه لمه سټرینګ 2 دا به شي سیکنډ لاین ٹھیک شو دا شان دې طریقې سره سټرینګ 3 نو ملټیپل ویریبل شو تھرډ لاین او زه غواړم دا فرست سیکنډ تھرډ لاین زه ایډ کوم نو ایډ سټرینګ یو بل ویریبل علم ایکوال ټو سټرینګ 1 صحیح شو روچته یې کنه پلس string 2 plus string 3 clear then پس زه دې ریزلټ کتل غواړم نو print then پس په موضوع ولم add string then پس وکړو دا به رن کو صحیح شو نو کرنٹ فایل زمونږ کرنٹ فایل دی او رن تاسو وګورئ فرست لاین سیکنډ لاین تھرډ لاین نو که موږ فرض کړو کې بیک سلیشن استعمال وکړو بیک سلیشن چونکې دا په یو کې جمع کیږي نو تاسو وګورئ بیک سلیشن سره څه شو فرست لاین ځان درا که دلته زه بیک سلیشن استعمال وکړم تاسو وګورئ نو د فرست نه به سیکنډ لاین بیل شي که نه که زه رن کړم تاسو وګورئ فرست لاین سیکنډ لاین تھرډ لاین تاسو پکې دا مو شو چې دا څنګه کی کمنټس باندې تاسو پوه شئ چې کمنټس په پایتن کې پروګرام د پاره څنګه لګي نو دا یو درې پروګرام ان شاء الله مزید به په دې طریقې سره مخکې ځو په سلاید باندې به تاسو پروګرام ډسکرایب کیږي او هغې نه پس بلته تیار راغلی ان شاء الله به ډسکس کوو